چاپی ردی زمانہ د وختونو گردابنا چاپی ردی زمانہ د وختونو گردابنا بهر لوری د ژوندا گردشونو گردابنا بهر لوری د ژوندا گردشونو گردابنا چاپی ردی زمانہ د وختونو گردابنا شور کتا گورم چرتا ایلالیا دخل کو شور کتا گورم چرتا ایلالیا دزل پکور کتا گورم چرتا ایلالیا زوینم دا بیلتون دا توفانونو گردابنا زوینم دا بیلتون دا توفانونو گردابنا بهر لوری دا جوندا گردشونو گردابنا بهر لوری دا جوندا گردشونو گردابنا چاپی ردی زمانہ د وختونو گردابنا چاپی ردی زمانہ د وختونو گردابنا السلام علیکم تاسو به نن فارغ یې خدمت وایې جی زه یو مرګری کرزم مایک تاسو اوسګاری نو خبي جی بالکل لړ بشو کنه درا ته وای چې څومره وخت پته راوي که تاسو اوسګار نه نو خیر دی زه بل چاته وایم نه نه جی زمو په موجودګۍ کې او تاسو بل چاته وای مهرباني او اسی یو تاسو کوم جی وایا په خوا په گاړو کې یو کتاب پروتو چې مسافر پکې د خپل خیالاتو اظهار کو او بالکل دا څو په دې غټو غټو سینو کې هم کتابونه پراتی او د بهر ملکونو نه بچایان راځي او پاغه کې خپل تاثیرات لیکي تاسو خو زما په ډرایوینګ باندې اړو څه خبره و نه کړه زه خبرې کمې کوم او افسر کوم زیات خوبیام یو انسان یو انسان ته دا غو خوبیان یو کمزوري په ګوته کې نفتاری باندې خو لام خوشالي کی ولې الله پاک داسه محتاج دي سو پاول سل چې ماته سره سفر کو نو یاد دي شي ماته ته سویلو مادر ته ویل چې خپل پرسنل نمبر دې راکا چې زبیا اومتا ته کال کوم مننه جی نو د دې په شاخه با یو خبره وکنه هغه سو اول دا چې ستا په خاموشه سره ډرایوینګ کول او بیا په اخره کې د پیسو په اغشتو په وخت کې تا سترګې ټیټې نیولې وې نو زه تا نه ډېره متاثره شوم خوشحاله اوسې جی زما خاموش انسان خوښي د تعریف قابل هغه رب ذات دی
السلام علیکم. وعلیکم السلام. خو تا دا سلام ډیر سپسیر استریکو نه نسو کما خلی در تو خان دمو جواب در در کم ولی تا دا پتران دا حالاتو منم چې دا وقت ډیر ډیسټرب حالاتو کې خو په ژوند کې نشیب او فراز راځي دې ته تجربه وې دي دې ته تجربه نه تلخ تجربه وې دي وړې تاریخ حقیقت ته دا ما ده پاره بای نیچر ته خو یو ډیر مینه ناک انسان یې نو بیا تاسې ولې یو ځل نه سو ځل داسې حالات پیدا شو بیا اخر زه تنگ شوم کنه زم انسان یم تر څو پورې به زه دا هر څه برداشت کوم لږ د حوصلې نه کار واخله په خبرو مسلې حل کیږي په ضد نه بعضې وخت خلک ستا د ښه سړیتوب نه غلط مطلب اخیستل شروع کړي ته به یو شان سوچ کې او خلک به بل شان سوچ هلو هلو نند خورم وعده دی تاسو له پکارو چې کم از کم وعده له خور اغلی هر سزم آبسر خدا اللہ کرم دی هر سب خیر شو زما د زمواره یو ہی سا خلاص شو دا سفر پا مای آواز دیر شو دیر کوشش میں کو چپک کامیاب شب شب او الحمدللہ کامیاب شب شب چھوڑ پاپا را انیا تمرا پیسې هغه کم زین روري او بیا خرچه ته په خپل لاس کې ته ور لاوي چې ګاډي را لواخله چې یو خزه خاون په دې مجبوري چې تار را لواله آر را لواله نو بیا ډاکیه چې یا بغلا غانی کوي چې یو خاون د خزه ضرورتونه نشه پوره کوله نو څوک به ولا پوره کوي او کا عامر کدا سې کینو په ما سې سان نه کوي رانیا چې د عامر سمره تنخواه د یکی گزاره کوي بچي مامي دې صحیح وي آو آو اگه ٹھیک ہوئی اوم زب بغلط ایم کنا خود ایده مال مال گرا ولی رانیا تو گزارا ولی نکے چی دا امیر سمرا تنخوا دا عمر بدر گئی کنا اگه مال وڑو پالی نپی جنی او چی مانے دم نظر رکو کنا نو زب اخبر زو لینا کولا ویم خلا میں مراس پڑا ام تا زد کو چی امیر لے میں واد گئی سسا سب با امیر پس ان خطیو کا امیر پا ما پس ان خطیو رانیا ستا با امیر ما نظر نخفا کی گی بالکل میں پہ زڑا نہ خپکی گی میں خود عیدہ ترنے کے ہدایتوں کی بدبخت ہے بدبخت چپا خبال خواہن زڑا نہ خپکی گی گورا مورے تو مامی خپکی گی کو خوش آلی گی خوی اوہ خبر بورتا زمامو کے چی عمر تو آیا چی ماں پری دی میں پیا تو بخولے من دا خبر سنگا رہا تو شرمے گی نا ماسخہ دی خراب کیوئی دی زمامی او خبر مورے چی زمدہ عمر سرن ہو رہا نو سے گم مامو جن خبر داسی انسان چا سر شیر بولے نشی او پٹا ڈائری کی لکھی کسنگا بابا کی تو کے روزانہ کی تو کے ہفتہ پس لکھی تو کہ بمیاش لکھی اور سو خدا سے بغیر نکلو تو خوب نہ ہو جائے
بابا تاسو ډېری لیکي جی ځکه نه او بس سټوډنټ لایف نه او هیڅ رئیس کا قدم را خشتار وا په کلو تا ونه کړ دا بخری بابا تو نه ډیر مې خوړه ډیر رالو وای بیا کال کوکر السلام علیکم څنګه چل دی سلامونه می قبول ک جی ډیر سر کې را تخکاره زما په خیال جوړه خېسته خېسته خوراکونه دي شروع کړي ها نه یار جون ته رول لپاره وبس نه سخوري کنه ها تا ته پته یو طرف ټینشن دی او بل طرف ته دا پر دې وطن دی خودشته چې کله ناکله سوچ کوم چې دا مار څه ګناه شوی ده چې دا دومره سختو سره زه مخامخ یم یا ګناه خو درنه شوی ده کنه یار تا چې د وایف پرګننسی ختموله نو تاسو وړه خبره ده پلار خو به دې خفه کېدو کنه ما ته پته ده چې خبره لویه ده خو بل طرف ته د یو انسان چون بچ کولم ضروري دي کنه ته زما په خبره باندې ولې ځان نه پوهې یار نه نو سپله لار نه وه بله طریقه ده و کنه چې بیا به ما د خپل زمیر د ملامتی نه ځان بچ کول لپاره د خپل ځان قرباني ورکوله ما سره دې ټینشن ختمولم دغه یو علاج وو چې دې خواته بهر ملک ته روځم زه لږه ډېره بستا خبره ومنم تا کر خو خوشحالي را روانه ده خلک د اولاد د حصول دپاره څومره څومره علاجونه کوي څومره وظیفې کوي او ته یار خبره دا ده ګوره چې زما پاپا به زما د وایف په مخ کې ما ته دومره ډېرې خبرې کولې ما ورته هیڅ هم نه وې خ بیا د هغې په مخ کې ګوره ما له پړقم راکړو ته په خپله سوچ وکړه چې داسې حالت په تا باندې راغلی وې نو ستا په زړه باندې به څه تېرېده ه ګوره نو د مشر لحاظ خو به کوې که نه یار لحاظ نور څنګه وي د پاپا د ډېره وهې د لاسه خو زما ماما د څونه کلونو راسې په انګلینډ کې ناسته ده زه د پاپا په یو فون باندې انګلینډ نه دلته راغلم هغه ما ته وویل چې یار زما د سکول ټیچرې سره واده وکړه ما وایي ټیک ده ما په هغې کې هم څه خبره ونه کړه اوس یار تا خو بیخي زیاتی دی که نه یار چې د هغې په مخ کې هر ټایم زما بې عزتي کېږي زما په دې کور کې لکه هېڅ حیثیت نشته بس صرف او صرف د پاپا خپل قوانین دي او د هغې لاندې لکه د غلامانو به زه ژوند تېروم ها مړه یار سړی تنګ شي که نه یار وي تنګ آمد بجنګ آمد زموږ معاشره کې دا شی شته خو زد ښه شی نه دی ګوره یو ورځ به داسې راشي چې بابا به په خپله ریالایز کړي چې ته په غلطه نه وې ټیک ده یار امی څه خبره ده ما خو روټۍ تیار کړې ده تاسو روټۍ ولې ونه خوړه زه به روټۍ څه وخورم چې تا راله مازغه خراب کړي دي مازغه خراب کړي دي نو اوس په دې کې د مازغو د خرابېدو څه خبره ده ته پریشانې خبره خو ده چې عامر تا پرېږدي نو ته به دلته څنګه اوسېږې ولې زه نوکري نه شم کولی څه چې رابیه ته نوکري ملاوي دی شي نو ما ته هم ملاوي دی شي ولې رابیه خو به هم نوکري کوله ته رابیه خبرې پرېږده بل خبره کوا سو نوکری برته ملو شي د لزرو د دولس زرو بس که څنګه مې گزاره به پیو کم شلو زرو پورې د عامر تنخوا ده رانی چې ستا په هغې کې گزاره نه کیږي نو په خپلې نوکری کې به څه گزاره وکړي امی ته خو زما د خواښې نه م سې وایي ما غلطي وکړه چې تاسو نه راغم Thank you.
راغلی و نن زما آفس ته په لاسو کې د ګلونو ګلدسته وه. ډېرې خوا دیخوا خبرې کولې. بیا یې ګلدسته زما په ټیبل کې خوده. ما وې جوړ نه خطا یې کې ګلدسته ایښې ده. مسلسل پنځه ځله دا ګلونه روړل او هم زما په ټیبل باندې خول. دا اتفاق خو نشي کېدی. دا زه څو ګڼم؟ که دا ګلدستې چېرې زما دپاره وي نو ما لی ولې نه راکولې؟ تر کومې چې هغې ما سره اقرار نه وي کړی څه به هېڅ نه وم. نن ګلونه هغې زما په لاس کې کېښول. لفظونه مې په ژبه راوستل چې د هغې اواز مې تر غوږو شو. کمال، تاسو ما سره واده کول غواړئ؟ منم چې د رانیو د امیر د واده خلاف هم تو سره خبرو که کنه ستا خو منی کنه واړه خو نه دی هغوی دواړه پوهېږي پارسا ته دواړو یو بل سره نه لګي یو بل ته جواب اړو پرېږدي نه ستا خبرو ته خو لا بیا هم غوږ ږدي زما خبرو خو ورو څوک اوري نه زه خو یم چې په دې کله ورسره به خبره مه پرېږده په خپل حال دواړه که په خپل حال یې پرېږدو نو معامله به خرابه شي تاسو داسې وکړئ چې تاسو امیر پوهېږئ زه به باجي ته ووایم چې هغه رانیا پوهېږي ولې چې واده خو څه د لوبو ټوکو خبرې نه دي چې لوبه ختمه شوه نو واده ختم دا خلک به څه وایي خلک به راپورې خاندي ګوره ما درته ووایي که نه چې فلال هېچا سره خبره مه کوه دا خبره پرېږده بلکې زه خو وایم چې باجي ته وایه چې هغه د چا سره خبره نه کوي ته داسې ولې کې ګوره دا د هغوی عارضي غوسه ده که څه وې نو بیا به پس خبره باندې حل روښ یم مسله به مهواره کړې دا وخت خو یو وایي چې زه یم او بل وایي چې زه یم څو ورځو کې به پخپله پوه شي الله دې وکړي چې پخپله پوه شي نو واه دا کیف او بیا دا ګلونه او بیا دا ډکه دوپټه د ګلونو ماشاءالله ماشاءالله اخر خیر خو دی پاپا زما ګلونه ډېر زیات خوښ دي وګورئ که نه په دې کیک باندې څومره ښکلي ګلونه دي ګلونو سره خو د انسان د مزاج پته لګي چې دې له کوم مزاج مالک دی صحیح وایې تاسو خدا کیک ودی بس زما زړه غوښته کیک مې روړ خدا به تاسو کټ کوي اسې نه زه غلط کټ کوم زه هم ته کټ کې تاسو کټ کې بسم الله ما نه غلطي وی هي ته نه نه خیر بسم الله الرحمن الرحیم هپی برثډے یو Happy birthday to you. کالا سنو پلا کالا هپی برثډے زه پوه نه شوم اخر چې چکر څه دی یہ چا هپی برثډے اصل کې چې موږ به کله واړه وو زورانیا بابا به چې کله کیک روړو نو موږ به دغه سره یوځای شو آ کیک پم کټ کړو موږ به ویل زموږ برثډے ده او ډېره خاص ورځ ده بس نن راته خپل ماشوم والې را یاد شو والې ګره په منورو خوشاله نی خیر خوده کنه و ظالمی خوشحالی دی مرابانی سود نشی چه خدای را لستا ونده که ده جن ملگری را کری خوشحاله بانی ما خو خوشحاله سر سرا ده یو بل احترام و عزت هم شرط ده ها بلکل تا خود ده سی خبر اوکرلا لکه دملا ده پارا تیری
بالکل خوش دملا تیر کار نہ کئی نہ انسان معذور شی ہاں میڈم جی کار تا دتلو نہ مخ کے مخ کے کستا س پرمائشی رات وے چ پورے کم ولی ہیر شودر نہ س پروند س وعدہ کڑی وا وعدہ ہاں وعدہ نند مازی گھر نہ پس شاپنگ پروگرام کنا ایگزیکٹلی ہم دا می در تیار دول گفتل بالکل جی سنگ چه زما دا ملیکی حکمی تابیدار خازی ورزی پتا سنا وقت کی گی ورگا کنا چه دخپل ملیکی دیدن حکم نکار تا بوزگار شم مطلب دیدن دا بعد پیمانا دا نا پی مڑیگم نا دی پند تڑلی شما نندیرم دا پس ما دا خپلی نور سری کیت کٹ کو عجیب شان خبر ہو شو تا انگورم ستا پشان دا گلون والا کیک رو تا تا خوبت دا پنن زمین دا وادا سوم را کار ہو شو چی تا والا تنن کیت کٹ کڑی ہو کنا جی بی بی جی یو تا پوس میں کولو جی وائے تا سو تا سیل رمشتا چی دا خورا ماما تیزے نکلے دے گیا یار بی بی جی دا دی خبر او دیر کل نکی گی مالا ہی سم یاد میں سو خوبا در دیا دی کنا صدا سی خبرا صدا سی لمحا چستا سو مخ کی تیرے شئی آو جی دم را تا یاد دی چی ہاں اٹھائم دا خورم سے لسم سال گی روا اما شری بی بی ما تاوی چی بازار تا ورشا او د 10 مومباته روړ پر ټول بازار کې وګرځیدم خو د 10 هغه مومباته ما پیدا نه کوي بيجي که اوس مې اجازه ته جنو زبور شم هغه سالن برانو شي جي بس یو دوه منټه نور نشه راکولې یاره بيبي جي هغه سالن به اوسو کنه جي امی ما بیگا دشپے پخلے کڑے دی بس اس بزان لگر مکا او ماس بخین بیو اخر تا زان تا ویسو تا ما تا داو آیا سا ملیکا خونی کنا چی ملیکای پکار داو جی تاکی دا احساس وی چی مور میرا گرے دا پاسم سوالا تیار کم امی تا سو جو روز سما پا خبر انا پوئی گئی زامر لنور خزبتو نا نشم کولے کسا خپل روڈ نوی خپل اکڑی تو خپل دوار لونو سر بچن تا پس سوڑا پراتم خلق دا چاستر کو تا گو گوری کرے دا چاستر کو تا گورم بس چولا گونا ہم زمادا آمر دا خصوص سم نوئی ہم پا دیکھو خوابگان راشی گورا رانیا چی خوابگان راشی کنا نو خلق کی زر ختم ہوئی اور تجھے دا سی آواز پا دشی لگا ہم سکے بس ٹھیک دا زر سم خوبا دے شرط کہ آمر با زمان مخیل نرازی ستا دا پلار کور دے دا دا آمر کور دے او زاغ تا سو ایمان چی لگو بخی نا خوشا ملکا سا برا روانا دا گور رانیا دا مظلوم دا فریاد نا او یرے گا دا مظلوم آج کمائی کنا اگا تر عرش پرزی ازار بے درمانے ہو لگی مظلوم مظلوم اخو زیم زما خپل بیگم صاحب سره جګړه وشو ما هغه په پویولو پویولو پوی نه کړ کمال څه خو حیران یم چې تا په دې ملک کې څه لیدلې دي ستاسو خاندانم بهر دی زما خاندانم بهر دی زما خاندان کې تی ما سره خرم دې ما سره موږ چا پسې ولیدار شو زما خپل یو سوچ دی نو دلتا آخر سدی دلتا زما کیریئر دی او دا کیریئر ما ډیر په مشکله جوړ کړی کمال دا ایجوکیشن سیټ اپ پتا سوال تک چلول شي خو زه غواړم چې زه خپل ټول ژوند خپل وطن کې تیر کړم ثم نن کې د دې سیستم خراب دی
دی مطلب ہر کس دان دے جسے دے دا ملک پرے دا ہم تا پکار دی جمونگ دے ملک کے پاتی شو اور دا حالات مقابلو اور دا ملک دا ودانے طرف تا روان گورا کمال ما تا سر دمرا مدتی رکڑا ستا سو ہر اصول ما پا پٹو سترگو منلی دی تا زما تا یوا خبرم نشے منلی دا خفل اصول نشم پرے خو دے ستا تنگ شم ستا سو دی اصولو نا کتا تنگ ہے If you don't want to stay in this country, you can go anywhere. Tazar chir tadleshi. Tasu khwade chiz, tasu pride mo lada sham. Yar so kole sham. Akhpul usul na sham pray khode. Tigda. Tasu zamana baghir usay deshe. Oho, ma da khu nidi wili. Da khu da 9 September na start ta. تا دی مطلب دے چی تا دی تاریخ نا مخی دے دوی جگر شوی وا السلام علیکم ہیلو ہیلو خورم تزم آواز ہم رہے کلا کلا خاموشیم دا خبر جواب مطلب چھے پس مندر کے خاموشیم دا طوفان علامات بیا آو تا سخلے چھے کلا سمندر پا غرزنگونی نو امم خبر کوئی ہم چھے کلا خاموشی بھی میں بھی ام خبر کوئی ستا خبر سے رضی اتفاق کو خود طوفان انجام نتا خبر کنا پلیز یار زیو زل بیام تا تبی خپل زد بریک دا او خپل وطن تا واپس راشه یار سوچ کوم بیا بار تو بیام چه اراده می سدا اوکی لیٹس ہوپ لالا پاوان تمرا غټه خبر او شوا او تما تو سوی ناریو سیزی او حد ویا میر رابی تاسو داسې بار بار پریشانه کولم خو خبره نه ده د خپلې خور خو تاسو ته پته ده چې په وړو وړو خبرو باندې جنګ جګړې کوي خو دا وارې دا کیسه څه بل رنګې ده رانیا تا ته څه ویلي رانیا همدغه وایي چې زما په زړه کې څه راځي وم هغه به ته کې د خپل طرفه لکه زه هیڅ هم نشم کول دې چینې خو ټول پریشانه کړي دي څه خدایه رانې چې د دې به اخر کیږي څه څوک پرې پوهېږي هغه د چا مني بس هغې ته خو داسې ښکاري چې هغه صحیح ده باقي ټول غلط دي د واده نه پس خو دا ډېره بل شان شوه ته داسې وکړه چې مامو جان ته ووایه ا بیې پوهېږي څومره ځله ما د هغې الزام په خپل سر باندې اغېستی دی معافي هم ترې غوښتې دي خو د چا هم نه مني ګوره عامر د ښځې او خاوند تر منځه دا وړې وړې جګړې راځي خو په کار دا ده چې یو کس پکې ځان هوښیار کړي یعنې بیا دا لوبه ورانه ده په دې هر یو شیز باندې زه پوهېږم خو دا هر څه یو حد دي زما په خیال دې ځلې بیا درنه فرمایش کړی دی هو دې ځلې رانه فرمایش کړی دی چې ما له طلاق راشي نو عامر ته څه وې ته خو زما زړه پېژنې که نه زما په زړه باندې هم پوهې زما په زړه کې رانیا ده او ما همیشه د هغې هر خواهش پوره کړی دی خو دا خواهش ولې څنګه پوره کړم ما سوچ کولو چې ستاسو په ذهن کې د دې کور پرېښودو یا د مل پرېښودو سوچ راغلی دی سوچ تا څنګه زموږ د ملک حالات ورځ تر ورځه خرابیږي هر سړی یریږي یو کس چې د کور وځي نو هغه ته دام پته نه لګي چې ماښام به هغه خپل کور ته صحیح سلامت راځي او که نه غلاګانې ډېرې دي د یو موبایل په سر باندې څومره ځوانان مړه شوه احتجاجونه کیږي ټول اسکولونه بند شي او قسمه قسم آفتونه او وباګانې هم لابیلې په نصیب شوې دې ملک موږ ته شناخت راکړی دی بیا ولې موږ د دې نه لاړ شو حدیث شریف مفهوم دی
چرتا و باوی او ځای و نه پری بار ملک شدی ای مونږ ته کم د عزت په نظر ګوري ای مونږ ته خارجیان وای او دا مو انت مسکینه مونږ ته پکار دی چې مونږ د ملک بارا کې سوچ وکړو چې خیر دا ملک مونږ څنګه ودانو که دلته څه خرابې دی پکار دی چې مونږ یې صحیح کړو ایم سوری پاپا ما نه خفه کیږی ما مال خپل وطن پسې خبرې کول نو پکار بکار خدا و چې تا دا سوچ کړی چې دا ملک څنګه ودانم پاپا زه لوس کوم چې آینده به داسې خبرې په خوله نه راولم ډېره ګډ